د ترامپ او کیم ممکنه مخامخ لیدنه په کانګرس کې د وکیلانو هیلي زیاتې کړې دي. ډیر خوشاله یم چې موږ د ډیپلوماسۍ پر مټ پر مخ ځو. دا اټومي بنبست ماتېدلی شي، خو هره موافقه چې مشرانې په سنگاپور کې کوي د کانګرس غړي باید پرې راضي وي. تاسې باید کانګرس ته راجع کړي او کانګرس یو فرصت لري چې ویرځوي او رد یې کړي. که کانګرس یې رد نه کړي دوام کولی شي. په خاص ډول امریکایي قانون جوړونکي غواړي چې پر پیونګ یانګ د بندیزونو د لرې کولو د طرحې په تصویب کې مهمه ونډه ولري. هیڅ بندیز به ختم نه شي مګر دا چې د شمالي کوریا رژیم د خپلو اټومي، کیمیاوي، بیولوژیکي او راډیولوژیکي وسلو د پروګرام د کامل تایید وړ او دایمي له منځه وړلو په طرف مهم پرمختګ ونه کړي. د امریکا د دوړو مطرح ګوندونو مشان په دې نظر دي چې شمالي کوریا په بدنیتۍ ډېرې مذاکرې کړې دي او سابقه یې خرابه ده. خو ولسمشر ترامپ هم ټینګار کړی چې مجلس یې ښایي نتیجه ورکړي او یا هم برعکس وي. کارپوهان لشته خطرونو څخه ویره لري. غونډه یوه ستراتیژي نه ده او له یوې ستراتیژۍ پرته غونډه خطرناکه ده. امریکا باید په دې غونډه کې زموږ د موخو لپاره یو څرګند تمرکز ولري او د دغو موخو د ترلاسه کولو لپاره باید له کانګرس او متحدینو سره مو په نږدې اړیکه کې پاتې شي. د هغه امریکایي وکیلانو په شمول چې نظر یې مثبت نه ده، د امریکا ولس او ټوله نړۍ راتلونکې اونۍ په سنگاپور کې د کیم او ترامپ د غونډې پایلو ته انتظار باسي.